امارات اسلامی با قامت و عزم مخصوص که پاسخ کوبنده برای فوج مرتد و مزدور پاکستان بدهید. د پکتیکا د جګړې تازه حال د حمید خراساني رسېدل د پاکستان لخوا د اوربند زارۍ او د امریکا لخوا د طالبانو د دریځ تاییدېدل. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغان پوځ لخوا د پاکستاني پوځ په پوستو د ځوابي بریدونو په لړ کې جګړه تر نن سهاره هم روانه وه. د لیزري قطعې په ګډون د حمید خراساني ډله هم د جګړې لومړۍ کرښې ته رسېدلې. خراساني په یوه تازه ویډیو کې وایي چې افغان ځواکونو د پاکستان مرتد او بېدینه پوځ ته غاښ ماتونکی ځواب ورکړی او موږ هم دلته صفري کرښې ته راغلي یو چې تر څو د پاکستان پر ضد مخامخ وجنګېږو. ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوي ویډیوګانو کې لیدل کېږي چې تر نن سهاره هم د دواړو لورو ترمنځ جګړه روانه وه. بلخوا د طالبانو یوه سرچینه حماسه میډیا ته وایي چې د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې د طالبانو او پاکستاني حکومت ترمنځ جګړه درېدلې ده. سرچینه زیاتوي پاکستاني لوري د قومي مشرانو په منځګړیتوب غوښتنه وکړه چې جګړه ودروي او په وینا یې د طالبانو حکومت هم د دوی غوښتنه منلې ده. خو ویل کېږي چې د ډیورنډ نامنل شوې کرښې ته څیرمه په خوست او پکتیکا ولایتونو کې لا هم خال خال ډزې تبادله کېږي. د طالبانو حکومت مرکزي ویان ذبیح الله مجاهد وايي پولیساتو ځواکونو یې په 3 ولایتونو کې د پاکستان پوځ په مرکزونو او تاسیساتو حملې کړي او په وینا یې دا کار د دفاع وزارت په امر کړی دی. مجاهد زیاتوي که پاکستاني اړخ بیا هم تېروتنه کوي دوی یې پر وړاندې هر ډول برید ته چمتو دي. په همدې حال د جو بایډن ادارې هم منلې چې پر افغان خاورې د پاکستان د وروستیو هوایي بریدونو په پایله کې ملکي وګړي ژوبل شوي دي. د امریکا د سپینې ماڼۍ ویان د کارین ژان پیر وایي د ملکي وګړو په وژنې خواشیني یو او له پاکستانه غواړو چې له زغم څخه کار واخلي څو د ترهګرۍ ضد عملیاتو کې ملکي وګړو ته زیان ونه رسیږي. اغلې ژان پیر ټینګار کوي چې دواړه خواوې باید ستونزې د خبرو اترو له لارې حل کړي او هیله یې څرګنده کړې چې افغانستان نه باید د ترهګرو لپاره امن پټن ځای اوسي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.